السلام علیکم ملګرو، په دې وخت کې موږ روان یو د کالوشا بیزو خر کې نه مردان پریټر هاوس ته. زموږ سره اوسئ. پریټر هاوس ته راورسېدو. په دې کې چې کوم دی، په دې کې کابلی پولاو دی، چرغ غوښه ده، سیخ کباب دی، میان دی، مړزان دی او وغیرہ وغیرہ، سره کړه غوښه، ساده غوښه، مختلف مختلف ایټم دی پکې. او تاسو کتی شي او که زړه مورته کیږي نو خیر دی، یو پیاره راشئ، وی هم خورئ، چک پیم کوي، ذائقه به هم درته پته ولګي. او دا پکې کابلی پولاو دی، دا پکې سلاد دی،